پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث دی د زکندن پر حالت باندې انسان د دوه خبرو ډیر ارمان لري او هغې به دومره افسوس ولري د ده به دا عقیده وي چې بس د روح ختلو څه به زیات د سره د افسوس ډیر غم یو به هغه سړی د زکندن پر حالت باندې ډیر غم او افسوس کوي چې هغې د زکات کمزوري کړي ورپاته وچاته سوه وخوړله چا څوک یې آبادیږي او څوک میلې و تماشې کې کوي حساب یې د چا سره کیږي نو چې کم سړي پر زکات کې ډیره کمزوري کړي پر حالت د زکندن به د دې ډیر افسوس وویني چې کاش هغه زکات خو مې ادا کړی وی او دویم هغه سړی چې حج ورباندې فرض وي په حلو بانو باندې وشاته کوي کله وایي زما مشران ورونه ناست کله وایي زه حج ساتلی نسم حج خو داسې دی لکه لمونځ دا خو فرض دی دا د ساتنې سره څه کار لري حج خو فرض دی دا نه معنا چې زما مشر ور پاته دی نو زه به لمونځ نه کوم د حج او د لمانځه د یوې ذرې فرق نشته که فرض سنو پر کشرم فرض دی پر مشرم فرض دی پر نارینام فرض کېدی شي پر زنانام فرض کېدی شي پر هر چا باندې فرض کېدی شي چې فرض سو بیا په حلو بانو باندې ځنډول د سړي زندگی په ګناه کې روان وي او چې کله په دغه حالت کې پر ده باندې مرګ راس نو په حالت د زکندن به دی ډېر ارمانو کې چې کاش هغه یو حج خو مې ادا کړی وی زه دا وایم چې کله مالداران کمزوري کوي هغې زکات نه ادا کوي د هغې عام معاشرې خلک یې در لاس نه نس او د عام معاشرې خلک دې ظالم ته نه وایي چې ته ولې داسې کوي او د عام معاشرې خلک د دې څه نفرت نه کوي او بیا هم ورځي د ده په شادي کې شریک دی د ده په غم کې شریک دی بیا هم ورځي د ده پر سترخوان ناست دی د ده نفقې خوري بیا هم ورځي د ده سره په خندا کې دی د ده سره په مبارکیو مجلسو کې دی نو الله تعالی ټولې معاشرې ته سزا ورکوي ولې معاشرې په امر بالمعروف او نهي عن المنکر کې کمزوري وکړه معاشرې ته سزا الله تعالی د کاختي په شکل ورکوي لیکن دا امت چې څومره د دې کاختیو سره مخامخ سو د دې ظالم په خاطر د دې ټول امت چې څومره تکلیف ولیدی د دې تکلیفو بدله به الله تعالی د جهنم په کنده کې د دغه مالدار څخه اخلي چې کم مالدار زکات نه ادا کوي ځکه دا تکلیف معاشرې د چا په وجه ولیدی د ده د زکات نه ادا کولو په وجه ولیدی بیا به دی د قیامت په میدان کې د دې ټولو امت د دې ټولو قوم د دې ټولې انساني معاشرې سزا په جهنم کې خامخا کاټوي